لا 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 جواب دوستان وزرزر رازي زرزر شلپار دي شلپار لا شي شلپار زما ډیر خوخي چې شلپونو کې زګل مکه ته ایم نه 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 یاره شکیبه ته دې خانګو په دې منځ کې دا توره کنده ده په دې پسې زه درشم او کله ته راشه اکه ته پسې دروز ده نو ته ټینګ نه کې نو شکیبه دا جینه در سره څوک ده او د کوم ځای نه راغلی ده چار صدی ته راغلی ده پېښور نه دومره سخت بیمار توبه خدایا یا جنه ته دې سره مه ګرځه ته دې خو پول ویډیو زموږ سره پرته ده او هغه خطرناک ده ته به ځان سره راوړې دا خو زما د زړه سر دی زما د زړه دنیا ده په نه دې مو وکې عمر دوستانو د ویډیو کو د چپکر جو بس راتلی شي زموږ فیسبوک پیج تمو او یوټیوب چینل تمو مهرباني خوشاله بادوسه.